بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو په موضوع باندې کار کوو هغه دا ډیمیبل ایل ای ڈی اوس تر ننه پورې ما ته په ګروپونو یا په هغه باندې کار کړی ده دوه رقم ته مو کار کړی ده یا به چالاندو یا به ګلو خو زه وایم لکه دا پکه نه ده پکه سویچ لري که نه یو ګل کېږي یو چالاندي یو داسې چې داسې شروع کړ تیزه یې سونه تیزه کړي یا یې بېرته څه وکړي ضعیفه یې کړي که نه اوس ګروپ ته هم زه غواړم داسې سویچ جوړ کړم نو موږ د څه شي نه استفاده کوو پرون تاسو ته ما یو ډیوایس ښودلی وو که نه د پوټینشیامیټر په نوم باندې چې دا ریزیسټنس کموي زیاتوي نو اوس ګوره ذهن ته دې راغله دا پکېږي چې نه ده ښه هلته هم څه لګېدلی ده پوټینشیامیټر لګېدلی ده چې تاویږي د دې ریزیسټنس مقاومت ډېری یو کمی چې مقاومت ډیریږي پاکی صورت کمیږي ورو ورو تاویږي که نه چې دا مقاومت کمیږي نو اوس موږ د پوټینشیامیټر په ذریعې سره غواړو ګروپ ته پوټینشیامیټر ولګوو ښه څه رقم ته پوټینشیامیټر دې ته لګول غواړو چې دا پوټینشیامیټر تاو کړو د دې ګروپ چې څومره ریزیسټنس د هغه ضعیفوالی د دې سره راشي داسې نه اوسیږي چې ډایرکټ دا کار وکړي نو د دې کار په خاطر باندې به موږ راسو چیرته بریډ بورډ ته چرته آرډینیو ته به هم راسو بریډ بورډ ته به هم راسو دا موږ سره بریډ بورډ ده څه شی ده بریډ بورډ ده په دې بریډ بورډ کې زه یو دانه چی لګوم یو به ریزیسټر ولګوم څه لګوم ریزیسټر ځکه ګروپ بدون له ریزیسټر ولګوم بیا که نه ولټاج پکې کم و زیات شي لانجه جوړي نو دلته ګوره ښه دا صحیح ونیسه پاس خوانه داسې پاس طرف نه چې دا نمبر ښکاره سي کالم د دې ښه ګوره د یو سر ما کېښوده په دیرشم کالم د دې کې ښه او بل په سوم کې 15 کې دا ریزیسټر مو ولګو اوس ایل ای ډي څنګه لګوو دلته دې ایل ای ډي لګولو دپاره د دې ایل ای ډي غټ لیګ چې ده غټ لیګ یې ښه راخلمه د 15 کې یعنی د ریزیسټر سره یو ځای لګوم صحیح شو او دا بل مو دې طرف ته ولګو ښه اوس د دې طرف نه چې زه دا راخلم دا ده صحیح شو که نه دا مو راواخیسته دلته صحیح ده فکر دشته که نه دا یو لیک د ریزیسټر چې دا راخلم دلته یو انالوګ پین سره به ولګوم ښه انالوګ سره صحیح دي که نه ای زیرو سره مې ولګوو ای زیرو سره مې دا ولګوو او دا بل لیک د ګروپ چې ده دا به راواخلم ګراوند سره به ولګوم څه سره به ولګوم ګراوند سره ښه دا مو راواخیسته له دې ځای نه یو ګراوند پیدا کړي چېر چېرته یي ښه نو موږ سره دوم او درېیم چې دي دا ګراوند دي څه شی دي ګراوند دي صحیح ده که نه ګروپ جوړ شو خو اوس زه غواړم دلته څه استعمال کړم پوټینشیامیټر ښه چې په دې پوټینشیامیټر باندې دا ګروپ ولګوو څه وکړو تیز یې کړو ضعیفه یې کړو نو راځو یو پوټینشیامیټر دلته راخلو دلته صحیح ده که نه دغه چې کې داسې ګوره ښه د پوټینشیامیټر وسطي لیک چې د آوټپوټ والا لیک ښه هغه مې 50 کالم کې لګولی ښه دا مو راواخیسته دلته دا مو داسې شو 50 هغه کې دا ولګېده اوس د دې کنکټیویټي ما ته څه رقم ته راخلو یو لیک د دې لفټ که نه زه تا به راواخلو فرق نه کوي دا لیک به راواخلو د دې به د ګراوند سره به ولګوو چا سره به ولګوو صحیح شو دا ګراوند شو ښه او بل کار چې کوو دا یو به راواخلو د څو سره به ولګوو 15 سره که نه دا یو لږ به څو سره راواخلو 15 سره ښه 5 د ګراوند څنګ کې ده صحیح شو 5 سره دا موږ څه وکړه کنیکټ کړه پاتې شو د دې وسطي لږ وسطي غواړو موږ آوټپوټ وګورو یو انالوګ سره یې لګوم A1 سره به یې ولګوم صحیح ده نو دا 50 چې دا کم دا زه راخلم د چا سره یې لګومه د A1 صحیح شو که نه داسې یو سرکټ موږ څه وکړه جوړ مو کړه بس ده زه اوس غواړم څه کار وکړمه اوس موږ او تاسې نور راځو پروګرامینګ سیکشن ته دې ته کوډ کول غواړو ښه نو آرډینیو به خلاص کړو څه خلاصول غواړو آرډینیو خلاصو داسې آرډینیو خلاصو اول د دې پوټینشیامیټر ویلیو غواړو موږ هلته وګورو ښه دا پوټینشیامیټر ویډیو هلته وغواړو نو دا کوډونه موږ پرون وړیم دي خو خیر بې له سره درته څه کوم اجرا کوم
نو اردوینو مخکې مونږ ویل چې دوز نه وی دي هغه بیا پاس تخکاره کوو خیر اوس دا موږ را واخیسته دوه سیکشنه ده اول سر کې زه غواړم چې د دې پوټینشیامیټر ویلیو راسي په یو ویریبل کې څه وسي ذخیره سي ښه د دې کار دپاره موږ تاسې بره یو انټیجر ویریبل جوړوو انټیجر پی ویلیو پوټینشیامیټر ویلیو صحیح شو که نه سیمی کولن بس بندې ده اوس غواړم دا پوټینشیامیټر د دې د وسطي پین چې د ما کم یو سره کنیکټ کړی ده ا1 سره که نه نو دلته راځم ورته لیکم چې پین موډ پین موډ کم پین موډ اے ون صحیح شو اے ون یوز کا کاما از چی شی یوز کا از انپوټ ښه از چی شی انپوټ استعمال کا ښه دلته راغلو ورته لیکو چې څه شی انپوټ سیمی کولن دا انپوټ شو اوس غواړم چې د اے ون نه ډیټا را واخلم په اپیول پوټینشیامیټر ویلیو ویریبل کې څه وکړم ذخیره کړم نو وایډ لوپ کې راځم ورته وایم چې پیول پوټینشیامیټر ویلیو هغه ویریبل مساوي کړه څه شي سره انالوګ ریډ سره څه شي سره انالوګ ریډ صحیح شو که نه انالوګ پین نه ریډ وکړه کم پین نه ریډ وکړه اے ون نه که نه اے ون نه څه وکړه ریډ وکړه دا ریډ که پوټینشیامیټر ویلیو ته راغله زه غواړم دا ماته آوټپوټ کې راوخی څه کې راوخی آوټپوټ کې بیرته راوخی نو څنګه کوو چې دا موږ ته په آوټپوټ کې راوخی نو دلته اول سیریل مانیټر به ورته څه وکړو آن کړو ښه نو سیریل مانیټر آن کولو دپاره څه شی استعمالوو سیریل ډاټ بیګین آفرین سیریل ډاټ بیګین 9600 دا مو ورته ولیکو سیمی کول اوس ورته وایم چې څه وکړه دې نه وروسته چې دا ویډیو دې راواخیستله یو ځلې آوټپوټ وښی صحیح شو نو ورته وایم چې سیریل ډاټ سیریل مو غلط که نه سیریل ډاټ پرنټ الین همداسې لیکل کیږي که نه هو څه شی پرنټ الین کا پی ویل پوټینشیامیټر ویلیو موږ ته راوښی ښه قوس بند سیمی کولن دې نه وروسته څه وکړه دې نه وروسته ورته وایم چې یو کار بل وکړه لږ ډیلی وکړه څه وکړه ڈیلے صحیح ده کنه څومره وخت 200 ملی سیکنډ سو کا ڈیلے وک اوس زر اعظم دا سکوما سکچ اپلوډ اوما باید موږ ته دا ویډیو راو خیال ته کمپایلینګ سکچ سکچ کمپایل شو اپلوډینګ او بل اخر باید سو وی ډن اپلوډ اوس راځو موږ ته سدا سیریل مانی تو وګو ورها درې سو نه وشت دې خاطر راځو سوم راپورت از اون کاره و سوم راشو صفر سو خا و سر ازم دلتا و سوم راشو جکترین مسوی زرو درویش پین زرو دلتا مکمل داخی خوزویم دا دست مخایا لگا پور سر لگو دا لصفر نتر 255 پوری و خیا جکترین ویلیو دیسی 255 پا یاد دیدی چی انالوگ که ماو تا چیوشه آنکه و صفر نتر 255 پوری می قیمت ورکو زویم تیترین سی دا که صفر که ده خو صفر دیشی خیا نه او که جک که ده بیادی سو راسی 255 پوری ده داورد پوت و خیی پا کسا خود سر خلاص شو کنه یعنی چی اقا ویلیو بیا منگا گروپ دا ورکو خا LED دا نوزر آزم دا سکو دا رازم دا بندو اوس رازم مرتبه چې یو بل ورته لیکم ښه ورته لیکم چې څه شی انټیجر یو شی به جوړ کړو نوم به ورکړو څه شی یا فلټ به یې کړو کیدای شي هغه اشاریه راسي که نه فلټنګ پوینټ به راواخلو فلټ فلټ څه شی یو ویریبل ته به نوم ورکړو زه مثالا ورته یم هغه د LED ویلیو ښه چې LED دپاره ویلیو جوړو فلټ ویریبل مو جوړ کړو اوس ورته یم چې ته څه وکړه مخکې له دې چې دا پرنټ کړې LED ویلیو کې خو څه نشته که نه LED ویلیو مساوي کړه څو سره مساوي کړه څو سره قوس خلاص که نه موږ پرون دا صفر نه تر 50 پورې مړه ولی یو که نه نو 50 به م راواخیستل تقسیم په 1024 کې چې ولټاج موږ ته وښي دا ځل زه 50 نه ښیم له صفر نه تر 255 پورې ښه نو ورته لیکم چې 255 چې ده راواخله څه یې وکړه تقسیم یې که په 1024 باندې ښه جکترین مکزیموم ویلیو دا ده او قوس بند او بیرته اشاریه ورکوو ریښتیا ځکه چې هغه څه شی دي فلټ دي بیا نه راځي ښه اشاریه
او اشاری ورته ام ته دار اخله برته سو کا ضربه کا په سو کې ضرب کا په پی ویلیو پوتنشیومیټر ویلیو کې ضرب نو دا قیمت اوس اوړي له 0 نه تر 255 پورې زیو راځي ها نو 255 نه پورته نه زی مخکې به چې جیو یو زرو در وښه اوس چې جیو یو 255 چې ټیټی دی اوس ګوره سیمې کولر او سیریل پرنټ الیم کې مونږ ته سب پرنټ کا ایل ای ڈی ویلیو پرنٹ کا سب پرنٹ کا ایل ای ڈی ویلیو پرنٹ کا اس رازو دا سکچ دا سارا اپلوڈ ہوگا اپلوڈنگ ڈن اپلوڈنگ دا زل گورا خان پوٹینشیومیٹر ویلیو سو دا صفر دا کنا دیکھو تا رازو او رو رو جی گی و نہ ویز دیر او چی جکترین شی اگا بسوی دو سو پینزا پانزوس با فولش او چی بیر تا ٹی ٹی گی اگا بسوی سفر فکر ته خود پام ده کنه اوس زه څه کومه زه دا ځل لازم ورته یم چې نه ګروپ سره هم داسې قصه وکړه ګروپ سره هم داسې قصه وکړه دا ګروپ آن کا کنه اوس ورته وایم چې ته څه وکړه ګروپ هلته صحیح راواله کنه راځي چې ښکاریږي کنه د خلکو ته ښه لږې تیارم کوه ورته چې دا رڼا یې بیا دوی صحیح وایي کنه اوس زه راځم ورته یم چې څه وکړه دا سه سه شو ورته وایم چې انالوګ رایټ انالوګ رایټ ځکه هغه انالوګ پن سره ده کنه انالوګ رایټ انالوګ رایټ وکړه قوس خلاص ایل ای ڈی په کم پن کې ده ایل ای ڈی په کم پن کې ده ای زیرو کې ای زیرو تا رایټینګ وکړه ها ایل ای ڈی ای زیرو کا کاما دلته صفر نه تر 255 پورې قیمت ورکو کنه نظر تم صفر نه تر 255 پورې قیمت مو ورکه ال ای ڈی ویل سومره کا سومره چې دا ال ای ڈی ویل شو هغه که خو مدل ته ویریبل متحول د تغیری کې اس کبیږي کنه ثابت نه ده اوس ګوره دال دې سره تړاو پیدا کوي ها دا موږ رخلو او سکو اپلوډینګ اوس ګوره ال ای ڈی بس شي ول دا کنه که چالان ده ځکه اوس صفر ده صفر حالت کې ګوره دا ول ده ها اوس چې زه دا سومره ډیرونه ایل ای ڈی ته ګوره ها هغه به څه کیږي ودلی دا کیږي که نه کیږي اوس ګوره که نه څه وسو ښکاري که نه ښکاري چې رڼا ده که نه بیخي اوس ګوره دلته راځو صحیح شو که نه دا چې مونږ راخلو باید دا چې وینې ور سره پیکه کیږي که نه پیکه کیږي څه کیږي ګل کیږي او کولی شو له دې ځای نه موږ تاسو دا راواخلو دې برایټنس کم او څه وکړو زیات کړو په دې باندې چې 255 ډېر به وي چې څومره کمیږي دا باید څه وسي کم سي ها اوس ګورو که نه موږ تاسو ته دا لږ ورته رڼا کچې ویني اوس ګوره دا لږه د پکې غوندې که نه دا موږ ته ورته هغه څه ده ګل ده ها تیاره یې که اوس ګوره که نه دا چې څومره ورو ورو موږ راخلو هغه څه کیږي تیزیږي وینې فکر دې شته که نه ګوره دا جای رڼا که بېرته چې راخلو دا ګوره ورو ورو کمیږي ګل کیږي داسې نه ده چې ډایرکټ ګل کیږي نو موږ کولی شو دې سره راواخلو دې باندې دا یو عملیه هم څه وکړو اجرا کو نو دا موږ سره د دې موضوع دا وظیفه ونه ستونزمنه خبره ده که سخته آسانه ده بیا به داسې چل کوو د خیره سره چې راتلونکي درس کې به په یو بله موضوع وغږیږو ښه او دا به څه وکړو سټاپ کړو او یوټیوب والا ته به بیا مې نصیحت وکړي ښه ورته ویډیو سره کم ته کوي ویډیو د ساد لایک دی کی که شیر کوي خلق ته دوی چې دا غد عدالت مونږ د ستکړه او ساد لرو چې په پښتو درس ورکی دری زبان خلق هم نه دی پښتانه دی هټول یو یو افغان یو بیا کا کمنټ کوي یا شي چې کمنټ کوي یو انګلیسي کمنټ ورکی او کمنټ دم ورکی او ویډیو دی انلاین ګوري ها ورته ډاونلوډ وایم